دوکاندار دومره غصه شوه. نورمالی هغې له غصه نه ورځي. په کور کې څومره خبرې وشي خو او اوس سویلې شمه بشي څه چې کېدل اخوا سیمو شو، اوس تعویرو ماویرو نه څه جوړېږي. ښه ته به د زړو خبرو یادولو هېڅ فایده نشته. او وسیم دا مرګ او ژوند د الله په اختیار کې دي. انسان د چا څه کولی شي؟ پرندار هېڅ پیسې ځان ولې قصورواره ګڼي؟ خیر تاسو هم زه آرام وکړئ. ښه ځه ټیک شوه، زه به لږه رڼا وګورم. الله واه، دا خو کمال وشو. ماما ته خو اډو پته ونه لګېده زما د تلو. داسې خو زه آرام سره روزانه تلی شم، یو ورځ ښکاره او یو ورځ په پټه. هلو عدنان. سو عدنان نه یم، زه ستا د وړوکوالي مرګری یم. او هو سوري صوبیا، یاره ما سوچ کو چې نن به زه تاسو کره درځم. پریده تو، دروغ ویلو ضرورت نشته، دا صرف د مخامخ سترګو خبرې دي. یار زه په دروغ ولې ویم؟ ها بیا ته تیار اوسه، زه تا پسې درځم. ها پریشا را روانه ته؟ زه بس اوس ریډی کیږم. زه اوکے بای. ګوره کاشفا، ما تر ټولو حالاتو نه خبردار کړی. اوس تو وایا چې دا کار به کله او څنګه وشي. ما یقین دی چې تا هم ته کولی شې. او زه به وکړم. دومره غټه مسله نه ده، خو پیسې به لګي. څومره پیسې؟ هغه خو فایل چې وګورم ویم به درته. او وسیم، محکمې ولاړه به هم پیسې ورکول وي. هغوی چې تر څو فایل نه کتلې ریټ چاته نه وایي. ښه ښه ځه ټیک ده، زه اول پیپرس په خپله قبضه کې کوم، بیا درته فون کوم. او ټیک ده. اوکې. سمیرې. جی بابا، درالم. جی بابا، تاسو کمرې نه بهر رااله؟ یاره په ناسته ناسته مې کمره کې زوړ وبېدو او اوږه شوې هم یم. تاسو کمرې ته ځئ، زه روټې دروړم. ته بلې ته روټې افرم میز باندې. په میز؟ ټیک ده بابا، تاسو دلته کېنئ، زه درله روټې روړم. دا خو ډیر ښه کار وشو چې بابا لاندې راکوشو. اوس به زه لاړه شم او فایل وزن سره پټ راکوس کوم، چاته باډو پته ونه لګي. تا تو په فرش باندې سکی بس اسی تا بستر ما دلته سره پاره ایښې ده. ته ښکته صرف د مونځ دپاره راکوزېږه، ذکر ته برم کولی شي. ماما زه هم دلته ټیک یم. ما سره د باس کولو کتن ضرورت نشته. ته چرته ټیک یې او چرته نه یې، په دې زه تانه ډېره خپوهېږم. پاسا. روټه او خراواله سلاوس وګینم. زما ستا لوګي سره هیڅ غرض نشتا. دا زما د احمر د بچی د صحت او داغه د جن سوال دی، او په دې کې بزستا بی پروايي بالکل هم نه برداشت کوم. ابي تاسو دې له روټه ورکې او بیا دوی ورکې، او روټه به تاله پوره ختمول وی. پوه شو کنه زما په خبره؟ جی. زبانو توی مچی فروٹ روڑی. ٹھیک تھا.
چې هغې درته وویلي نو اوس خو به خامخا خوري ګینې بیا تا ته به هم هغه خبرې کوي او ما ته هم او د ژوند دپاره خو به روټۍ خامخا خوري بچې ہیلو ہیلو اشر زا نیک السلام علیکم انیک رورا سنگ ہے تاسو ز ٹھیک ٹھاک یار بس اغا بابا لگ پریشان دے اغا رنا ڈیر زیات مس کئی تاسو لے خوشحالی خبر دے دو خوشحالی خبر سنگ دو خوشحالی خبر اغا انیک رورا ماما جوڑی دو والے سو مطلب مطلب رنا جی انکرورا غا ایکسپیکٹ کیدا رشتیا جی انکرورا ز رشتیا میں پرونم ٹیسٹو نہ کڑی وی ماشاءاللہ ماشاءاللہ زما خوش ڈیر لغواڑی چرانا سر میں لوشم انکرورا بس یو سور از انتظار او کے ادت ختم دو والا دے خزا ٹھیک تے زو زو چکھور تے لاشم بابا تے خو پلیز تو دا بابا سر دائی خبر نہ نو کا پلیز جی دا بس خام خاو کما خو یاد ساتا چی خوشحالی دا خبر دا امریکی نده اغم پا امریکا کی دا جی یعنی کرورا زا پویگم پا دیر سا دا اللہ پامان دا اللہ پامان ماما بابا امریکا جوڑ شو او دی کتو آو او می کتل خوتم دیر تیزو خط یار نن دی خبرو کو فائل کم رو وستو دمرا خمو کرا تا ملاو شوا نو دا لاسو میسنگا وستا او اسم کاشفا زویم چی دا کار سم رزر اوش یا غم رخ دا سپتا چی بودا کلا گورتا کزیگی فکر مکوا ستا کار بوشی خویار سمیرا دا فائل دیر کی متی دی پیسے بم پی دی حساب سر لگی سمطلب کاشفا مطلب دا دے چھ کم از کم دا دیر سلویخت لکو روپو پراپٹی دا نو ایجنٹ لب ہم دا غی صاحب سر پیسی ورکول خوبی کنا ایجنٹ پا کدا کمیر آغی تو کا کنا دا کار اس ہر یو کار زخونشم کو لے کنا او اسم دا دا ڈیپارٹمنٹ دننا کار دی نو ہم دا دننا سڑے بے کئی کنا خبیارا تو ہے جسو پیسی بلے گی ونیم لکا ونیم لکا آواو نو زما په وجه تا ته 50% ډیسکاونټ ملایوي کی ګینې کم نه کم د 15 لک روپو کار دی دا کاشفا ما سه تومره پیسې کم دی یارا ته یې کینو کدا پیسې ځان د پاره نه اخلم دا پیسې چې ترا کې زب مخ کې ورکم سوچ نه پس فون وکا کاشفا سخو کمړا سمیرا ما ته نخ کړی چې دې کې بس کمی زیاتې راشي هغه خود اول نه ما ته 2.5 لک ډیسکاونټ راکای نشه کې دا یار ته دینه پکم 2 لک 13 کوسکا تمرا با پیدا کم سما کالی پروت دی اگا با خرس کم آو نو ٹک دا کنا کالی خرس کا یرا دا دیر شو سلویخ تو لکو روپو پراپٹی ستا بنوم کی گی سما مولی خبر آنا دا پا مزو باندی با سر شیتا یو کار کوم دا دی فائل نا فوٹو کائپی کومو سبا بے در کم چی دا سوکر آلل انی کرور خوبا نی را غلی نا نا اگا دی وقت چرتا رازی خورش پی رازی چی پتے وقت سوکر آلل سوکم وروتا کلاو کما او کلاو نکما دانی فون دے ولی کور کی نیسا نا نا نی سخو کور کی ما ولی دروازہ ولی نکلاوی زدہ کلی نٹالی وخم ز کلاو در تکنا زر راشا انی بار ولار دے آونو تو تمرا یری کی ولی او ایچ سراغلیم کشفتا نک نپی جنے اگر دیر شکی دے تو چرتا پٹشا پٹشا ما چرتا رازا رازا سمیرا زمان خبر خور چرتا رازا سمیرا دا کمال خزای دا نیمی گینٹے نا تازو بارو درولیم او بیوی دا تا چسترگی میں ورالی خزا بابا چرتا دے دن نا دے تا خوشحالی خبر میں روڑے دے زیرے زیرے دا بابا دا پارا دس زیرے بھئی دا زکم پا ابس خبر وقت شم چی کاشف تا کورو باسم راشا زر رازا
عدنان سره 13 کالو نه پیژنم، خو د هغه کور والو سره کلم نیم ملو شوی، او د دې خبرې هم زه ستا د خولې نه خبر شوم چې د هغه پلار دوه ودونه کړي. یار هغه ما پروپوز کول غواړي. نو پریشانه کیږې ولی؟ هغه ستا خوښ خو دی که نه؟ خوښ خو مې دی، خو د هغه د پروپوز کول نه مخکې که ماته د هغه د فیملی بیک ګراؤنډ پته ولګېږي دا به ډېره ښه وي. نو هغه نه تپوس وکړه که نه؟ ما د هغه نه تپوس وکړه. نو ولې ستا د هغه په خبره اعتبار نشته؟ یا دا خبره نه ده، ته زما ډېره زیاته ښه ملګرې، ځکه زه تا سره مشوره کول غواړم. زما په خیال چې کومې پورې زه پیژنم ډېر خالک دی، د ښه خاندان هم دی او تعلیم یافته هم دی. دولسمه پورې ما سره سبق ویلی دی او بیا د نور تعلیم دپاره بهر لاړو. نو های کوالیفاید شو. ستا نور څه پکار دی یار؟ نو بیا زه هغه ته ووایم د رشتې دپاره؟ بالکل ورته ووایا. خو یار د هغه د پلار د دوو ودونو اورېدو باندې که ممه لانجه شروع کړه نو بیا به څه کېږي؟ اوهو یاره، انټي ته د ویلو څه ضرورت دی چې رشته دې پخه شي؟ او وسیم یو مور به راضي که نه رشتې له؟ که رستو خبرېږي نو خبر دې شي. او ښه واوره ته، عدنان هم ګورې ښه پوهې که. تا خو زما مشکل آسان که. ښه واوره، زه اډر ورکوم راځم. الله لاک لاک شکر دی چې دومره غټه خوشخبری راکړه مالا، دومره لویه مرتبه ورکړه زما لور لا. اوس خو خبره کول ډیر ضروری شو. او به کم بابا، او نن به وسره وکړې. اشر ویل چې نن د شپې به هغه ستاسو خبرې وکړي احمر سره، بیا تاسو رڼا سره هم خبرې وکړي. بچی یو شپې پورې انتظار نشم کو دی کنه. زه نیکه جوړ شوم، زه نیکه جوړ شوم. تم سو کا کنا، تم ملی کو جوڑ کا کنا، انچ ملی کو جوڑ کا. دوڑا پلا روزوی لی ونی شو. دا خبر خو اغیل ورکولو کنا پاپا. خدیو کو بچے ویل خواسی مو. خو ما سوچ کولو چی اسحاق سیب نبا دا احمر تمر خبر تر کما پټو ساتو. دا خدا غید سیاتو د جون سال دی پاپا، مونږ مسوکو بچی سچ الله ته منظوری. خو تا غسر درنا خبر خوکا خواول هغه پوی کا هغه ته پته ده. یو ځل وړاندې خبرې شوي دي. عجیزه ماشومه، د ډیر خفګان نه تیره شوه. په خفګان کې انسان ته د خپلو اثره په کار وي. عجیزه چاته ووایي؟ ښه وویل پاپا تاسو. رندارې دپاره خو هم د هغې پلار دی که نه، چې د هغې غم او خوشحالۍ باندې پوهېږي. کنی دی کور کې خو هغې له صرف او صرف نفرت ملاویږي، صرف نفرت. په دې پوی نه شوم چې د دې رور ولې نه راځي دلته. څه ستر خو دې نشته؟ د رور نه خو نیم خبر پاپا. خو رندارې څو ځله راغلې ده. ابی راته دا ویل چې ماما هغه خلک دلته راتلونه منې کړي دي چې رندارې دت کې چا سره نشي ملاوې دي. دا خو سراسر ظلم دی. خو نادر د چا چرته اوري؟ خیر دا پرېږده، څو ورځې پاتې دي تب رندارې دت به ختم شي. او بچی ټیک وی، دا وخت به هم تیر شي، دا عجیزه کید بم ختم شی. ز دورنداری خبرو کم پلار سره. ماما غټول تاسو نه دومره ډیر امپرس شو چې زه تاسو ته سوم. ولی زما ټول فرینډس وای
چه مین دی امدا سی پکار دی گریسفل اور روبداری خا تا غی ٹولو خوزر دیر خو خشما خو تا تا زسنگخ کارم زما غسی دڑکی او ٹول سختے ماما اغا خو تا سما فائدی دا پارا کوی کنا او ز سوکم ز پکور کی پنا سنا ست بالکل بور شم زما اڑ سو خو نشتا چی ما باغی سر انجوائی کڑی وا اغا یور وندار می دا غم دا سکار ندا زو سی پا منڈا منڈا سو بیا کرن نزم نو چرت بزم خزا ٹکتا ہنگا بستا وادا چرتا دا گنی کوران ایلک سرو کو چی خڑی رزیات اندروریانی دیوی او خی انجوائی کی ماما آغا زی تاثر یو خبرو کم تاسو خفکی گی خوبا نا او آیا او دا سی کما خبر دا چی تی ما تا دا سی پا سوچ پاندی وی تو خو ہمیشہ چی سدیم زلو کی راشنو سم دستی راتا وی ماما خبر اصل کی دادا چی زما ہا غلور چی ہر خبر پا جارا چگا کئی نن دا سوچ والے گئی یقیناً چی اس غٹ فرمائش پا وی کنا آغا ماما آغا چی سو بیا دا کنا آو سو شو پا سو بیا بانے آغا آغا ما نخبل الوندار جوڑو لغواری سو؟